The women empowerment chikamdenu aya women empowerment chikamdenu aga sumra pakar de chuki zum da der zin chikam zanana di aga di lafz na khabar ni ya di sumra show da ji sumra kar ki gi ya digital platform na ki gi numung gur cha shauri to gadum ra di da kam yelgar rawand de na khudum ra ziyata waqif na da ho bahar al da gi women empowerment sumra pakar do bia da women empowerment کولو کې هم چې کوم دنو ځنې سونه داسې دي چې هغه مونږ وایو چې را د هغې د وجې هم کیسې کېږي نو تاسو د دې وضاحت وکړئ پلیز. ګوره چې دې ایشوز لپاره به زه ټول نه مخکې دا یم چې اویرنس کمپینس چلول پکار دي. اویرنس کمپینس دا دی چې تاسو ټارګیټ کوي یونیورسټیانې او کالجز چې کوم کې مونږ سره دا انډر 18 یا 18 یا 22 ایئرز جینا کې دي هغوی ته د دې اویرنس کول پکار دی چې سوشل میډیا سمرا حد پور تاسو لا فائدہ در کول شی انٹرنیٹ او سمرا حد پور تاسو دا نقصانات در گئی نو دے باندې چ سو پور اویرنس نی یو پراپر کمپین نو چلے گی نو زما پخل اکثر اوقات داسی چ ډیر خلق خزی په غلط عمروان کی رائٹس ایکٹیویسٹ سی یا داس سب کمپینز چلے گی چ خزو توی چ روزے دا کور نہ با روزے کو مور پلارم تکای نو عمر روزے کو خاوندم تکای نو عمر روزے نو زیات تر خز داسی وی چونکہ معصوم خزم پکڑے دے جاتی وی یا ډیری شعور نہ لری یا دومره پوی کی نہ بہار ایکسپوژر دومره ډیری نی نو او یو معمولی ڈفرنس شتا دے یو دا وچ ریئل سینس کے گھریلو تشدد شی ریئل سینس کے تشدد شو ریئل سینس مانے ماگے مان ظلم شو یو دا دا چ معمولی مور پلار وتا لگ ڈیر غصہ اوکڑا یا خاون سر چونکہ یو کور کے کوخز او خاون د موسیقی نو لوخ دی اغم تنگی گرا تنگی گی نو آغه سنس کیم دا خزه روچ دی شچنا د ما ته غوسوخړه یا زمونږ جګړه او شوا دوی د کور نه روزي دارو لمان ته لاړ شي نو دوی ته هم زدا ویل غواړم چې دارو لمان نه پس دا وې سو جون دی سوق دا غي د پارا سټپس اخلي بالکل آغه خزه چې چا ما نه پر ریل سنس کې تشدد کیږي ریل سنس باندې پکې ظلم کیږي لکه سورا کې ور کړه دا بدل سوله کې یا پاغه باندې ریپ شوی دی ریپ اٹمپټ شوی دی یا پکورونو کې اوسې کې ډېر خزې چکم کې سونه ما سره د فیملی راځي لیوران په غلط نظر ساتي خر په غلط نظر ساتي یا د خاون سملګری په غلط نظر ساتي یا خاون دغه پروسټیټیوشن لا یوز کوي لګیا دا لکه ډیفرنٹ قسم کې سونه دي هغه کیسز کې یا هغه باندې ایکستریملی وحل ټکول هغه سره کیږي بچي بغلط طریقې سره وحل ټکول کیږي خو خه وسر ډېر غړ ظلم کوي هغه سنس کې کوم چلو غوي اکشن اخلي خلا علي ادا غوي رائټ ته بالکل کول پکار دي خو دغه سنس کې چې معمولی جګړه او شو یو 5-10 منټ پس هغه ټیک شي یا یو هفته پس بیا مونږ وچ بس ټیک تار سه صحیح شو هغه ټایم کې هغه جوش کې راتلل او خلا غشتلیا سړی طلاق ول کول خذلا دا ڈسکریج کول پکار دی پدے کے اویئرنس پکار دی چونکہ اگر ٹائم کے ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ تاسو ڈیسیجن والے جو لس وزے پس تاسو تلگی چنا ما خو غلط اکڑل نا خو یا معمولی شانت جگڑا وہ دا پیچ اپ دیکھی کے دیشو زمان پا خیال اگر بیا ایریورسیبل دا ایریورسیبل لوس دیا واپس نشیرال ہوتی ٹھیک ہے دے